الحمدلله والصلاة والسلام على رسول الله اما بعد د دې ملګری پوښتنه ده چې آیا داسې کومه وظیفه اعمال شته ده چې د سړي دین سره شوق پیدا شي لکه څنګه چې د ډوډۍ سره د سړي درې ټیمه رابطه وي او هغه خوري داسې ذکر اذکار عبادت هم ورسره کوي شوق یې ورسره وي داسې کومه وظیفه یې جوابدار محترمه ډېره ښکلې پوښتنه ده باید چې هر یو مسلمان سره همدغه غم وي او دا د ایمان نښه هم ده چې سړي سره د ایمان غم وي داسې اسباب لټوي دا هم د یو د ایمان د نښو د علامو نه ده ډېر اسباب دی عزتمند ده په دې باب کې یو د هغې نه دا ده چې سړی د ناکاره ملګرو نه جدا شي ډېر کره ته ناکاره ملګري سړی هغه جهنم ته اردی او د اسلام نه اړی او د دې ډېر امثال شته دی ژوندی مثال یو په دې کې هغه د ابوطالب دی چې کوم د نبي صلی الله علیه وسلم تره و او داسې تره و چې ټولو ته د هغې تاریخ سیرت معلوم ده چې نبی صلی الله علیه وسلم سره څومره کومکونه او څومره ځان یې ستړی کړی دی د الله د دین د دفاع دپاره او د خپل بچي د دین دپاره لیکن بی ایمانه لاړ اساسي عامل یو یې دا و چې ملګري نبی صلی الله علیه وسلم ته په آخره کې وویل چې یا زما تره ته کلمه ووایه او نور زه پیښه او رب پوه شه زه به ورسره ستا دلیل هغه دخکومه لیکن خوا کې ابو جهل او د هغې په شان نور کافر ناس وو هغوی ته وویل چې ته د خپل د پلار نیکه دین نه وړې هغه یې منع کړه نو ناکاره ملګرو د جهنم ابدي جهنم زیاتوله او سورة فرقان کې هم دا شته نور مزه بزه اشارات شوي دي په قیمت کې به بعضې خلک دایي چې هغوی به دار مان کوي په لاسونو باندې به خولې لګوي چې کاشکې پلانکی سړی ما ملګری کړی نه وی یا ویلتا لیتنی لم اتخذ فلانا خلیلا هی ارمان کاش پلانکی سره ما به دوستی نه ونیولی ولی سی کړي وو لقد اضلنی عن الذکر بعد اذ جاءنی زه خو د دین نه اړولی وم کله دا ویلی چې لکه دې به نسه کې دا وخت نه دی ځواني ده او دا وکړه او دا وکړه او دا وکړه المهم د دین نه فاره طریقه چې هغه اړولی د ګناهونو مجلس ته دې بوزي ډنګ ټکور در باندې اوري همدغه رنګي نو غلط مجلسونه دا در باندې کوي داسې ملګري نه فرار ملګری ورته خپل کار کوه زمونږ اخرت را په سر دی نو داسې ملګرو نه زه ازاد ځان ایستل هغه کول پکار دی ډېر نن سبا ډېر خلک ملګرو خراب کړه غلطو ملګرو هغه خراب کړه نو دا یو عامل دی او قوي عامل دی به چې دې ته هر یو مسلمان هغه دغوی ډېر داسې د ملګري د وجې نه غټ غټ کارونه کوي هلک کوي دا ملګری دی داسې کوي د ملګري د وجې نه غلطه شاهدي کوي د ملګري د وجې نه په ناحقه ودرېږي وایي ملګری دی وایي ځکه ورسه ولاړ یم خو ته په دې پلانکې په حقه دی ملګري د وجې نه هلکه څه نه شم ویلی چرس کي د ملګري د وجې نه سګرټس کي داسې ډېر کارونه دي چې ټول مسلمانان په دې باندې پوهېږي باید چې داسې ملګرو نه سړی قطعا بایکاټ اول دعوت ورور داسې کار مه کوئ داسې وکوئ چې دا نه وي بیا ته کور کې کېناستل کول پکار دي همدغه رنګ یې د ګناهونو ځایونو ځان ساتل ګناهونو محفلونه دي محلونه دي مرکزونه دي هغې نه په ډډه باندې هغه تېرېدل دا د مؤمن صفت دی وایي دا مرو باللغو مرو کرامه د ګناه په ځای باندې چې کله مؤمن صفت بدای الله وایي عباد الرحمن چې کله د ګناه په ځای باندې روان وي ډېر په ډډه به تې روان وي دا به د مؤمن صفت وي دریم لمبر دا هم سبب کېدلی شي چې سړی د الله ذکر کوي او څومره دې وس کي هغونه ذکر کوه او ذکر دا ډېر غټ عبادت دی لیکن نن سبا ډېر مسلمانانو ته شاکر دی او حال دا قرآن کې ډېر امر چې شیرو په ذکرونو باندې شوی دی په مهمو مهمو ځایونو کې په جهادونو کې په داسې نورو اعمالو کې همدغه رنګ یې الله فرمایي امر کړی دی یا ایها الذین امنوا اذکروا الله ذکرا کثیرا ای ایمان والاو ما ډېر یادوئ سبحان الله الله ما ډېر یادوئ وسبحوه بکره واصیلا سبا او بیګاوئ زما پاکي بیانوئ همدغه رنګ یې فرمایي فاذکرونی اذکرکم ما یادوئ زه به تاسو یادوم نو ذکر کول د الله استغفار استغفار ویل استغفر الله استغفر الله الحمد لله الحمد لله الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله همدغه رنګ یې سبحان الله سبحان الله همدغه رنګ یې سبحان الله وبحمده داسې ډېر قسم اذکار دي چې نبي صلی الله علیه وسلم نه په حدیثو کې نقللي وایي چې دا سړی وظیفه کې ده هر وخت کې به وه او کله چې دې باندې سړی ځان عادت کړي نو بیا به چې تا هسې وخت در باندې تېرېږي زړه به دې راتنګېږي هسې دنیاوي محفل چې دې کله اوږدېږي تا ستا به زړه راتنګېږي چې کله به دې باندې سړی ځان عادت کړي الله هم ولا بیا زړه دې ته هغه کولاوي کله چې بیا په سړي باندې
دا سمې خپل دنیوي وګچي دې ته سړي زړه پرسيږي دا وکړه ختميږي دا الله ذکر وکما ځان لذي ته شم ډېر خلک یې لکه وې ځان لې متنګي ما نه دا ولي دا الله ذکر ځان سملګره شتبه وې چې زم د سې ځان لې ما ذکر مونږ نه کوو ځکه به ځان لې جناسي سنیم راو پرسيږي ګورځو لکه ملګره چې ته پیدا کما چې ولې ساتو مشغول شي حال دا چې دا الله ذکر شته دې الله قران شته دې او داغي عبادت شته د ګم سره وجه ځان نه تنګيږي بلکې ځان له وخت دا به چې فرصت او غنیمت د مؤمن د فارغ بنځم هم دا غرنګي د قران تلاوت کول چې دا افضل ذکر حدیث کې ته ویل شوی دی به چې دوه ټیمه سره ما خام خام خو ولو کو یو مخ سبق ول نه خو دوه ټیمه قران سره پرز کراوالي دی قران ته وګوره او کدونه یو ټیم خو ضرور په مسلمان به چې ورستی راشي قران خام خره والي هغه له ګولو دی او دا عظیم کلام د الله دا سره سوچو کی دا سوچ پکې وکړي چې ته د الله خبرې دا عظیم ذات د دومره کائنات زمون ټولو به تاغه ته واپسی دا قیمت دا هغه خبرې دي هغه کړې دي دا هغه وعدې دي دسی وکړي دسی بل وکم کدا ونک له جهنم ته مارتون کدا وک له جنت بلانکی سره کینې بلانکی دا څومره خولي خبرې دي او دې کې سوچ کول پکار دي افلا تدبرون القران ام على قلوب اقفالها وإذا خلق ولا بالقرآن كوي سوج نكاي ذي خلق بدي زنون بان دي تعليق لفنا اچا ولا شوي دي ولا سوج نكاي ناخذ سوج كتاب دي بدي بند سوج وكاي او عزتون دا عظيم دير هبت لري دا الله سان كره دي لسل الله سان كره دي كچر دا نوي دا بچالو سلام نوي الله قران کې فرمایي ولقد يسرنا القران للذكر فالمدكر قران ومن غسان کړي له سوکشته وجد فن والی یعنی فن والی د الله بندگانو دین استفاده وکي امدا وجه عزتمندو نبی صلی الله علیه و آله بچ دا وحی کیدل دومره زور بو فیو پرویتون کی راځي وي ک په اوخه باندې بناست د ډیر د زور د وجه نه چې په نبی صلی الله علیه و آله به زور او دا غي زور په اوخه باندې را لې اوخه بکینه سفز مکه بس سخ جیمی کی نبی صلی الله علیه و آله نه وای سمې خولي روان شو کله چې په اوخه دا وحی او وحی هغه د کیدل نازلې د دومره زور دا الله په هغه باندې مسان کړو سره دا غي نه دونه زور غرس مله چې الله مون ته خپل کلام آسان کړی به جدي سره وقت ورکی او دا دغه کی د سر سړی زړه دخی ام دغه رنګ دام د عزتمند چې سړی مونږ په وخت باندې زی اذان وشي ځان عادت کا اذان کول سره هر کار سره هغه ختم کی او د سو کې ولاړ شي په منډه لاړ شي جمعه کې مخ کې کینی او یو دوه رکعات سو رکعات مونږ کې تلاوت وکي نو سړی کې وقار عز دغه مرزي او الله د سړی زړه پر خی کولوي شوقونه د خی چې د الله کوته وخت رااله نو دا کولم په کار دی ورسره فرض مونږ پابندي هر یو کار چې واه ارتول فرض مونږ ډیر خلک دسی دامن ضرورت کوي اول وخت کول به د اسمان او لیدلو حال لاله چې مخکې وروسته تانه یو شان وخت دی دا مخکې ول نه کې مخکې کول هغه کول په کار دی نو دغه اسباب سره استعمال کی د سره بدغه شي هم دغه رنګي سره ځان لګ عادت کې د شپې وختي او د شي به چربان کې را پاسي ورو خو په وخت ولې نه سره ځان مخ کې را پاسي یو کنو وخت نه یو دوه کادر اومو کې په دې من سره ځان عادت کی بدام په دې کې ډېر حکمتونه دي او سورت مزمل کې بده کې نبی صلی الله علیه وسلم ته امر شوی دی په ټول تبدل ته امر دی هم دغه رنګي بل ذکر الله فرمایي چې ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا دشبي صحي سكي تعجد كوا نبي صلى الله عليه وسلم تبي شاي جدي بوجا الله تا مقام محمود دل دلكي العلماء وشاغيت مقام محمود ورقي بدي باندي في دنيا كيري مؤمن تبكي عرس وقي لدا وس دنيا أشغال لي من دون أزان سرق دنيا بكار بند شاغا دشبي بفاسي دل من شو فرزي من زون من دغسي دا پیتنو زمانی دی زتمند او بیچاری او سره زانو په جنې ورګونه خو تاسو ته پته ده چې څومره روان دي ورنه معلوم ماشوم معلوم دی نه غټ نه رکوټه بساری سره روان دي او څو په یو مرزه څو په بل مرزه څو ناصاف ورش اکسیډنټ کله چا من یو شو جای اشتله دي مرګونه دي او دا ټپ اندغه سره پټ سرګ اخیرا تلاشی یې خپل غناسي هیڅ هم نشي کولای نو دا عظیم مقام او دا هیبت والا او دا حقيقي زندگی زمو مختار روان او دنیا دا یو امتحان دی ټول فتنې دي او به چې دنیا سره ځان سپکی او اخرت الله سره راضی کی او کوشش وکړي چې د داسې وخت او تمر راشي چې دا په ایمان کې د الله نه هره سوال کول موږ غواړو چې اخیری د غلاد د ټول کې دا مهم دی چې دعا کول د الله نه همیشه د فارې الله ما ته هدایت وکړي په دې مضبوط کا او دعا چې کوم د دې کې دومره زور دی چې دا د الله تقدیر هغه د خپل حدیث راغلی دی الله تقدیر چې نشي د خپل بدلول سره دعا حال دا مون دعا سونه هغه د خپل بدی کې کو
دعا به چهر وقت مونگا استعمال کو. هزا و بالله تعالی التوفیق، اللہ دی مونگ طولتا استقامت دی مانجرک.